زه اوس هم کله کله د خپل عادت مجبور، د محبت مجبور، په هغه لاره ځمه هغې کوڅې ته ګورم، هغه کوڅه چې چرې ستا د لیدو ځای و، د اوسېدو ځای و، ما ته جنت ښکارېدو، د ښایستونو جنت، د الفتونو جنت. زه اوس هم کله کله د محبت مجبور، په هغه لاره ځمه هغه کوڅې ته ګورم، چېرته چې ته اوسېدې ستا ګاونډیان وو پکې، بلا کسان وو پکې، ټولو به ته پېژندې، ټولو به زه پېژندم. زموږ په زړه پوهېدل، ښځې نر ښه پوهېدل، کله به یې ته څارلې، کله به یې زه څارلم، چا د دیوال د سره، چا د کوټې د بره، چا د خپل ور نه پناه، چا د کوټ پیره په غلا، پټ پټ څارلو موږه، ازارولو موږه، خفه کولو موږه، چا پویولو موږه، خو مونږه نه پوهېدو، مونږه په څه پوهېدو، موږ د چا نه اورېده، موږ د چا نه منله. موږ خو د مینې په نوم د محبت په خاطر په هر څه اور لګاوه، د هر څه تیر ناستو، زموږ د زړونو په اور، زموږ د مینې په شور، هغه کوڅه ګرمه وه، د ژوند قصه ګرمه. زه اوس هم کله کله له خپل عادت مجبور، چېرته چې زه درتلمه، چېرته چې ته اوسېدې، بلا کسان وو پکې، وران ماشومان وو پکې، ټولو به ته پېژندې، ټولو به زه پېژندم، څوک اشنایان وو زما، څوک دښمنان وو زما، چا به زما په لیدو ماله ګلونه راوړل، د کشمالو ګلونه، ستا د کمسو ګلونه، چا به زما په لیدو ما ته حالونه ویل، زما او ستا حالونه، څوک به خفه و له ما، څوک به غوسه و ما ته، چا به په پټه پټه خلکو ته وې زما، چا به په چغو سرو دنیا خبر کړه په ما، ورځ د محشر کړه په ما. زه اوس هم کله کله له خپل عادت مجبور، په هغه لاره ځمه هغه کوڅې ته ګورم، اوس په هغه کوڅه کې خاورې ریګونه نشته، وران دیوالونه نشته، رغښتي کورونه نشته، کاڼي ټوپونه نشته، اوس په هغه کوڅه کې هر خوا پاخه کورونه، د خښتو سره کورونه، هر خوا پاخه فرشونه، خو اوس د هغې کوڅې هغه مزه نشته ده، هغه چرچه نشته ده، هغه بې سره پیغلې، هغه خود سره زلمي، هغه بې غمه واړه، هغه ساده ماشومان، د شور او شره پاتې، د هنګامو وتې دي، د رنګینو وتې دي. هر څوک د ژوند د ستړي، هر څوک په ژوند کې ستړي، نه زندګي پېژني، نه رنګیني پېژني، نه پسرلي پېژني، نه لیوني پېژني. دا په دوی څه شوي دي، دا په دوی څه شوي دي، حالات سنګین صحیح خو داسې سنګین خو نه دي، دومره غمګین خو نه دي چې د سړي له سترګو خوبونه وتښتوي، یادونه وشوکوي، د خپل ماضي یادونه، د مستقبل خوبونه.